los planos pirle pati pivas es suay. Auche chadio paseo paldapa zanjuanavi. خوب حسے پوسا رہا ہے تمہارا تم زس خبروں زس خبروں چے منصور بسے مان جوڑے لیکن د مشر روح کنسپټ ډېر ښه ځای شوی دی. او من ټول ورځ د بل حکم او من له دې لالا وای من ټول ورځ د بل حکم من له دې لالا من ټول ورځ د بل حکم من له ¡Gracias!